بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در کوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې موږ تاسو ټول چا محتاجین نه، صرف د الله پاک موږ تاسو ټول د خپل بندګۍ محتاج ساتي. فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سنت طریقو کې د دوانو جهانو کامیابی ده. نن به انشاءالله په دې کلیپ کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه سنت وایو چې کله به نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د شپې ویده کېده او د هغې نه بعد چې به کوم معمولات کول، نو دغه په دې کلیپ کې انشاءالله العزیز دا ذکر کوم چې کوم معمولات پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په کومه طریقه باندې کړي دي، هغه به انشاءالله العزیز دا ذکر کولی شي. نو تاسو هم دا واورئ او مخکې خلکو سره شیر کړئ، کیدای شي ستاسو د وجې څوک په دې اعمال باندې راشي، نو دا به زما او ستا لپاره ډېره زیاته بهترینه او غټه خبره وي. فرمایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپلې بسترې ته راتلو، نو د هغې نه مخکې به مسواک وکړو. مسواک به یې وکړو، بیا به د هغې نه بعد ویښته به یې ږمنځ کړل. نو مسواک کول او دغه رنګې ویښته ږمنځول دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دي. دغه رنګې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلي دي چې کم سړی اوده کېږي، نو د اوده کېدو نه مخکې تاسو چارندام وکئ، نو بیا د هغې نه بعد تاسو اوده شئ او په ښي طرف باندې د اوده شئ. نو دویم نمبر سنت دا شو چې کله موږ اوده کېږو نو په چارندام کې به اوده کېږو او دغه رنګې په ښي طرف باندې به د اوده کېږو. د ښي طرف مطلب دا دی چې لومبي کې کله موږ اوده شو نو په ښي طرف باندې به اوده شو. که په هغې باندې 1 منټ اوده کېدی شي، 2 منټه، 3، 5، نیمه ګنټه، باقي که ډېګز طرف ته راوړئ بیا مسله نه کوي. فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم سړی په چارندام کې اوده شي او په دغه شپه باندې د دې سړي له مرګ راشي، فرمایي چې دا سړی به په شهیدانو کې شمارله کېږي. نو څومره ډېر زیات غټ فضیلت دی چې یو سړی په چارندام کې اوده شي او د له مرګ راشي، دا به شهیدانو کې شمارله کېږي. فرمایي چې کوم روحونه د شپې بره خیږي، نو بعضې روحونه بره وخیږي اسمانه پورې واپس راشي، بعضې روحونه عرش معلی پورې ورسیږي. نو دا هغه روحونه وي چې کوم هلکه په اودس چارندام کې د اوده شوي وي، فرمایي چې هلته کې سجده وکړي، بیا د هغه ځای نه واپس دا راځي. نو څومره ډېر زیات لوی فضیلت دی. زما ستا روح دا بر اسمانونو ته وخیږي او هلته کې سجده کوي، دا ډېره زیاته ناشنا خبره ده. نو کوشش کول پکار چې موږ چارندام کې د اوده کېږو. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اوده کېده، نو په هغه ټایم کې کوم چراغ و ډیوه وه، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دا مړ کړو. نو دا د پیغمبر علیه السلام سنت طریقه ده. نو اوس چې کله موږ اوده کېږو نو موږ به خیال کوو چې زیاتي یا سوایي بلفونه لګېدلي، یا اکثر د هغې د وجې اور ولګي، یا دغه رنګې په بورډ کې څه راډ ماډ پروت وي، هغې د وجې مسله کېږي. نو کوشش کوو چې دا ټول هر څه دا بندو. او دغه رنګه چې کله موږ د نغري نه راپاسو نو اور مړ کړو، دغه رنګې چراغ بندول دا پکار وي. دغه رنګې کوم ځای کې چې اوبه پرتې وي نو دا اوبه پټول پکار وي. او بیا چې کله موږ کوم ځای کمره کې اوده کېږو نو کمرې ور دا بندول دا سنت دي. دغه رنګې سر ږمنځول سنت دي او دغه رنګې سترګې تورول دا سنت دي. او چې کله موږ راشو خپلې بسترې ته نو بستره څنډل دا هم سنت دي. دغه رنګې فرمایي چې ماسوتن کې اوده کېدل دا زر پکار وي او دغه رنګې سهار کې پاڅېدل دا بیا لږ زر پکار وي. نو زموږ سیسټم دلته کې الټه وي چې کله ماسوتن شي نو موږ هر ډېر زیات لیټ اوده شو او سهار هم بیا هر لیټ راپاسو. نو سیسټم دا ډېر زیات ګډوډ روان دی. نو کوشش کوو چې ماسوتن لږ زر اوده کېږو، سهار به په وخت لږ پاسو. فرمایي چې کله موږ اوده کېږو نو د اوده کېدو نه مخکې به د اوبو پروګرام کوو. دغه رنګې د اوبو انتظام مه کوو، ځان سره به اوبه دا نږدې ږدو، دا سنت طریقه ده. دغه رنګې د اوده کېدو په وخت کې الف لام میم سجده او سورة الملک دا ویل دا سنت دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به هغه وخته پورې نه اوده کېده چې څو پورې بیا سورة زمر او دغه رنګې سورة بني اسرائیل دا بیا نه ویلی. او دغه رنګ کوم چې تسبیحات دي سبحان الله، الحمدلله او لا اله الا الله دا چې بیا نه ویلي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به نه اوده کېدو. دغه رنګې د شپې سورة الکافرون دا ویل دا سنت دي. او د سورة آل عمران چې کوم آخري آیتونه دي او کوم آخري رکوع ده، دا رکوع لازماً ویل دا محترم او دا سنت دي.
دغه رنګ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس دا ویل دا سنت دی. آیت الکرسی ویل دا سنت دی. فرمایي چې کوم سړی وده کېږي د هغې نه مخکې د قرآن مجید تلاوت وکړي دا سړی به د غافلیو نه نه شمرلی کېږي. فرمایي چې کوم سړی وده کېږي د وده کېدو په وخت کې د کوم ذکر کو د هغې نه بعد کو د کومه دعا کوي دا دوا الله پاک قبلوي او فرشتې د هغې نګراني کوي. فرمایي چې کوم سړی راشي خپله بسترې ته نو پیغمبر علیه صلات وسلام فرمایي کو دا سړی دا دوا ووایي د دې سړي ټول ګناهونه به دا معاف شي اگر کو د سمندر د زک برابر وي. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة الا بالله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اکبر. دا کلمات چې کوم سړی وایي نو دا سړی به د ده چې څونه ګناهونه دي که د سمندر د زک برابر وي نو الله پاک به ختموي.